السلام علیکم، څنګه مینوالو؟ ښایي تاسو خیرونه دي. نن به زه ستاسو سره د چرګانو د صفا کولو ډېره زیاته اسانه طریقه شیر کوم. په دې طریقه صفا کول سره په دې ټایم هم کم لګي او اوبه پې هم ډېرې لږې خرچ کیږي. مطلب اوبه پې هم کمې لګي او ټایم پې هم کم لګي. نو لاسونو ته به دستانې واچو او دی وس راوړه بهر مزرې نه. د تازر چرګان دي، شاپر نه به یې راوباسو. د وړوکي شاپر کې چې کوم وي دا د پیشوګانو دپاره هغې اینې او شاټینګې دي، دا به هغوی له پخومه. نو دلته مې یو خانک راواخیستو، مطلب کولا او لوښی مې راواخیستو، هغې ته مې دا ټول چرګان ور واچول د دې شاپر نه. اوس په یو بل لوښي کې اوبه راواخلو او دې نه پکې یو څو پیسونه ور واچو. مطلب چې دې لوښي کې څومره راځي هماغومره پیسونه به دې کې ور واچو. نو په دې طریقه به په دې باندې اوبه هم کمې لګي او ټایم به هم ډېر کم لګي او ډېر زیات په اسانه طریقې سره به دا صفا شي. هسې خو چې موږ یو چرګ ګینځو بس نلکم کولاو کړي او ولاړ یو ورته اوبه هم بهیږي او ملا مو هم ماته شي، خو په دې طریقه دا ډېر زیات په اسانه سره صفا کیږي. نو دلته مې تقریبا یو نیم چرګ راواخیستو، دا ټوټل 15 چرګان دي. یو نیم یې راواخیستو، دې اوبو کې مې واچو. بس پر دې له پاسه چې کم دا ګندونه مندونه دي، مطلب کم دا پړپوسان مړپوسان چې په سینختې دي، اول به دې دا لرې کو او دا پړپوسان وغیره به موږ نه ضایع کوو. دا به پیشوګانو له سټور کوو، هغوی ته به یې اچوو. هغوی باندې بین ورغلی دی، بهر ولاړ دی او دا میو میو یې راغیستي دي. نو دا پړپوسان مړپوسان به ورته کېږدمه چې لږ صبر یې راشي او دا شاټینګې ماټینګې چې ول پاخه کړمه بیا به یې ورته ږدمه. ما به اول چرګان نلکې ته نیولي وو، ولاړه به مو ورته سمه ډېره زیاته به ستړې شومه. بیا ما دا طریقه وکتله، بس دا مې مخې له راغله. نو چې په دې طریقې انځمه، په دې باندې اوبه هم کمې لګي، ټایم پې هم کم لګي او ډېر زیات په اسانۍ سره صفا کېږي. نو دلته مې د دې نه هغه پړپوسان وغیره لرې کړله. اوس به دا نورو صفا اوبو ته ور واچو، مطلب دې اوبو نه به دا لرې کو او نورو صفا اوبو ته به یې ور واچو او دغې اوبو کې به دا مره پراتې دې والا اوبو کې به مونږ نور مطلب څښا چرګان راوالو، هغه پکې ور واچو. کم چې لکه نه دي پاک شوي هغه راوالو ور واچو اوبو ورته. دا اوبه به مونږ نه ضایع کوو. مونږ مارکیټ والا چرګان بالکل نه راوړو. اول سټارټ کې به م راوړه، خو اوس دا 7 کاله کېږي، بلکې 8 کاله کېږي چې مونږ مارکیټ والا چکن بالکل نه راوړو. په دې عادت شوي بس دا مو خوښي، ځکه چې دا تازه وي او ډېر زیات خواږه چې پاخه شي. نو دا دلته مزرو کې یعنې باغونو کې بنګالیان ساتي او بیا یې خرڅوي. مطلب واړه یې راوړي لوی کې او چې کله لوی شي نو بس بیا یې خرڅوي. نو موږ ورته رینګ وکړو چې زموږ بس دونه چرګان په کار دي، تیار یې کړئ راله. مطلب نمبر مو ول سیف کړی دی، زما هسبینډ سره نمبر دی. نو بس چې کله م په کار یو ته رینګ وکړي وایي زما دومره چرګان په کار دي، بس بیا پسې ځي نو تیار کړي وله ګوتۍ کې ورته اچولي. نو دې اوبو نه مې هغه چکن بل لوښي ته ور واچو او دې اوبو کې به موږ بس دغه پتونانو والا چکن ور واچو. مطلب دا اوبه به موږ نه ضایع کوو. په دې طریقه انځلو باندې په دې باندې به تقریبا یو بالټۍ اوبه هم نه لګي، مطلب اوبه به هم کمې لګي. نو بس دا اوبه اوس ډېرې زیاتې څښا شوې، دا به توی کړو. دا چې هغه فرست ټایم کمې اوبه موږ راغیستې وې دا هغه وې. نو دغه لوښی به کنګال کړو او نورې صفا اوبه پکې واچو او هغه والني چکن چې موږ په دې کې کم صفا کړی و هغه پکې واپس ور واچو او بس لږ به یې پکې وړپو راوړپو او بس دا ښه مزدار صفا شو. اوس به یې ټوکرۍ ته ور واچو چې دې نه دا اوبه بالکل لرې شي. نو تاسو وکته چې دا څومره په لږو اوبو کې او څومره دا په اسانۍ سره صفا سوتره شو او نږدې نه م کتې شئ چې دا څومره صفا سوتره شو، تک سپین راوخت. اوس دې والا اوبو کې به واپس هغه پتونان ور واچو او دا پکې صفا کو. مطلب هم په دې طریقه به موږ دا باقي چکن هم صفا کو. تاسو وایئ چې دا کم ګران کار دی، دا آسان کار دی، خو دې ته د چا خیال نه وي. چکن چې کله خلک انځي بس نلکې ته یې نیولي اوبه هم تویېږي او انسان ورته په ولاړې هم ستړی شي. ما چې پخپله په دغه طریقه به کله انځلو، مطلب ډېر چرګان به وو او بیسن ته به ولاړ وم، نلکه به مې پرې راپرېښې وه، ملا به مې هم سمه ماته شوله، اوبه به هم سمې ډېرې توی شوې. خو کله نه چې مې دا طریقه کتلې ده نو اوس په دې طریقه یې صفا کومه، نه پې ستړی کېږم او نه پې دومره اوبه خرچ کېږي. نو تقریبا داسې 6 کاله مخکې دا طریقه ما له مخې له راغلې وه. نو بس هغې نه بعد زه په دې طریقه دا چکن انځم او 6 کاله مخکې زما لا چینل نه و، مطلب ما چینل نه و جوړ کړی. نو زه ستاسو سره روزانه تقریبا د پخلو والا ریسیپي شیر کوم. نو مې راشه نن به پخلی نه کوم، نن به د چرګانو صفا کول دا طریقه ستاسو سره شیر کوم. نو بس ټول چرګان مې په دې طریقه باندې صفا کړله او دا غینې شاټینګې دي دا مې هم لږ کنګال کړله، فرای پین ته مې ور واچول. مطلب دا د پیشوګانو خوراک دی. نو دغه فرای پین چې کوم دی دا ما د پیشوګانو ته وقف کړی دی، دوی له پکې بس دا اینې شاټینګې پخومه او نور پخلی پکې نه کومه، بس دوی له پکې دغه څیزونه پاخه کړمه، بیا یې وینځم او کېږدمه. او چکن مې ټول وینځلو، ټوکرۍ کې مې واچوم چې دې نه اوبه لرې شي، بیا به فریزر کې کېږدمه. بس چې کله مې په کار وي بیا به ترې پخومه. نو دا اینې او شاټینګې مې باندې کړي دي پیشوګانو له، کچه یې هم خوري او پاخه یې هم خوري.
زه ورته کله کچور واچوم او کله یې ول پاخه کړم او نږدې نه تاسو کتلی شئ دا چرګان څومره مزېدار صفا شو، مطلب سم تک سپین راوخته او اخره کې مې دا بیسن هم شوړه کړو او کوم لوښ کې چې مې چکن اینځلی و هغه مې هم شوړه کړه. نو که ستاسو زموږ نننۍ ویډیو خوښه شوي په دې خبر زموږ چینل هم لایک کړئ، هم یې سبسکرایب کړئ او هم یې خپل خپلوانو سره شیر کړئ چې هغوی ترې هم خوندونه واخلي.